बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اوس موږ جوړو د رومینګ پروفایل صحیح ده رومینګ پروفایل لپاره فرست څنګه چې موږ ډیسکس کړو یو ډایرکټري به جوړو هغه ډایرکټري به شیر کوو موږ او هغه ډایرکټري کې بیا موږ اکسس ورکو ایوری ون لپاره نو فرست زم یو ډایرکټري جوړوم ای کې دنه جوړوم نیو فولډر چې نوم هر څه دی ستاسو خوخه دا ضروري نه چې خاص نیم میک دی خو د سينو میک دی چې هغه نه پته لګي چې دا فولډر د څه مقصد لپاره دی زه ولنه میک دم فار ایگزامپل پروفایلز او دا زه شیر کوم زه شیرینګ ته راځم پراپرټیز شیرینګ او شیر ها د څه کار دی دا زه کټ کوم او زه ان ټي اف اس کې کوم کو تاسو سره چې ان ټي اف اس چې پته راته چې ان ټي اف اس کې څنګه اپلای کیږي نو ان ټي اف اس موږ سره چې کوم دی هغه چې اف ته او اف ته پیسټ کوم ان ټي اف اس زه پر شیرینګ ان سکیورټي ته راغم فرست زه شیر کوم دا د پروفایلز په نوم باندې صحیح ده زوم بسې پروفایلز او پرمیشن کې ایوری ون لا فول کنټرول اپلای او دویم دلته دا ان ټي اف اس سکیورټي چې ګمی دلته دا سکیورټي په نوم باندې وي دلته هم زه اډ کوم ایوری ون او کو فول رائټس نم ورکوي نو کم از کم موډیفای پورې ورکي ولې چې هر یو کس خپل چې کوم دغه موډیفای کولی شي ایوری ون مین دا ګروپ ته او ایوری ون مین ایوری یوزر کامن یوزر یو مور کوا زه چې د هر چا لپاره ته چې صرف خامخا د علی لپاره نو بیا صرف علی ورکا خو زه چې د هر یوزر لپاره ځکه ما ایوری ون سره کو نه اوس هر یوزر به اکسس کولی شي خپل پروفایل لپاره خپل پروفایل لپاره زه چې زما لیکس پلانینګ داره چې دلته به د هر یوزر لپاره اقدم نو زه بس یو نومیټ کوم خو ایوری ون بس لیک کم کنه صحیح ده نو ما یو فیس پورا کو ما پروفایل یو فولډر جوړ کو کې می ډبل رائټس ورکړ شیرینګ رائټس می ورکړ او ان ټي اف اس ورکړ اوس زم کار داره چې زه ډایرکټ ښه دا نیټ میټینګ میسج ضرورت نشته زه مې ټو ډایرکټری ته او اکټو ډایرکټری کې اوس د یوزر جوړوم او یوزر ته زه ورکوم پات صحیح ده دا د فرست میتھډ د نیو یوزرز لپاره MSC اکټو ډایرکټری لپاره MSC او dsa.msce اکټو ډایرکټری لپاره اچھا اکټو ډایرکټری ما سره اوپن شو دلته خاص یوزر ما سره نشته صرف ایڈمنسټریټر دی زه فرست نیو یوزر جوړوم فار ایگزامپل Imran show next 2 3 4 5 8 shift 1 2 3 5 8 shift 1 जी देखिए चला गौर से लोग ज़्यादा यो मिनट खेल पासवर्ड does not match 1 2 3 4 5 8 shift 1 1 2 3 4 5 8 shift 1 next finish हाँ जी उस दल गोरा तो सिर्फ माँ से 3 यूजर दी नोर कम दी दा ग्रुप थे دا ډبل شکل ولا ټول ګروپونه دي نو ما صرف یو ایڈمنسټریټر یوزر دی دا بل ګیسته خو دا موږ نارمل نه سبب ځکه ما یو یوزر جوړ کو اوس به زه د یو یوزر دوه نورم جوړوم صحیح ده او هغه نه پس بیا فلحال په دې پراپرټیز اپلای کوم بیا تاسو ښه چې دوه درې یوزر باندې څنګه پراپرټیز اپلای کوم صحیح ده زه د دې یوزر پراپرټیز سره راځم دلته ما سره پروفایل ټیب دی دې ته راغم او دې کې دا نظر پات پورګم ٹھیک شو زما د کمپیوټر نوم سره فرست خو زدا چیک کوم हमारे कंप्यूटर नोम दे कॉम्पैक्ट सही था जब बदलता वर्को में डबल स्लैश कॉम्पैक्ट स्लैश फोल्डर में पसंद से शेयर करो प्रोफाइल्स वाले प्रोफाइल्स हम दा पात से चेक कोम चिता गलत खून दे परंत किधर नवर कम नो करंत क्यों पंचो को पात पट्टी की जस्ट चेकिंग द पार फोल्डर टिक दे को टिक न दे पात टिक टाक दे सही था और दल बजवर कम स्लैश कम यूजर दे इमरान देगा ना नूरी गई इमरान दामौली कला और जस्ट अप्लाई गई ओके एंड ओके बस उस तो यूजर बता सिकारो कि यूजर बस सिंपल लॉगिन के पर क्लाइंट कंप्यूटर के यूजर जो सिंगल लॉगिन शी दागा प्रोफाइल बा ऑटोमेटिकली पदे प्रोफाइल फोल्डर के दन्ना जो बल फोल्डर जुड़ शी इमरान और दागा टोल सेटिंग बदे के दन्ना पड़ता है दे यूजर तो पर खुदा सेटिंग शो जो सेम चिना तो 3 यूजर या लेस यूजर पे योजे कोम नो ब्या बस चल कोम सही ना नो ब्या ज कमांड अप्लाई कोम च यूजर जुड़ को वगैरह पर ब्या अप्लाई करूंगा नो लिखूंगा
دې سره به یو ایډ شي، بیا به دویم جوړ کړو، دریم به جوړ کړو، کم از کم یو 2-3 جوړ کړو. دویم یوزر جوړ شو، هغه شان دریم جوړ کوم زه. دلته چې کوم دی که نه نیټ یوز دی، نیټ یوزر دی، کمانډ نه دی اپلای شوی. اوس به کمانډ بالکل هر څه ایسم نه کېږي. د ایډمنسټریټر هم د ده نشي اوپن کولی. ښه 2 یوزر جوړ شو، اوس لکه 2 سلیکټ کړې 10 سلیکټ کړې، خبره یوه ده. نو ما دواړه سلیکټ کړل، د هغې پراپرټیز ته لاړم، دلته ما پروفایل ته راغلم که نه، نو پروفایل پات به زه ورکړم داسې /compact/ profiles ٹھیک شو /% او یوزر نیم. اگر ډایرکټ ما نوم لیکلی که نه، دا اپلای کا، اپلای شو. اوس وګورئ، اوس د یوزر 1 پراپرټیز کې وګوره، پروفایل کې یوزر 1 راغلی دی په خپله. یوزر 2 پراپرټیز کې وګوره، یوزر 2 راغلی که نه. نو ما ته یو کولو ضرورت نه و، ما 2 10 یا 50 یو ځای سلیکټ کړل او کمانډ مې ورکړو، په ذریعه د هر چا خپل نوم په خپله راغو. صحیح ده. ما چېرته شیر کړو؟ تا شروع کې ونه کتو ما چېرته شیر کړو. جی دا ما اکاؤنٹ اتوماتیک جوړ کړو، اتوماتیک سره دا سیټینګ نه لې څنګه رن کې ما کمانډ نو ورکړ. دا زه ورکوم چې دا دې سره یې چې سروانه ونه کی. اوکې اوس څه کول دي؟ اوس مونږ یوزر بیچ فایل هم دا خبره وکړه، یا بیچ فایل جوړ کړو یا دلته ډایرکټ رن کمانډ کولی که خبره یوه ده. دا به ورته کې هسې لاګین کېږي، خو د ایرر ختمېدو لپاره خبر دا وکړه. دا اکاؤنٹ سیټینګ چلته نوم ولا ورکو، دلته ما اف کې جوړ کړو که نه. دا او چې کوم یوزر زه لاګین کوم دی کې به د هغې جوړېږي. فی الحال زه پاس کوم، او چې یوزر لاګین شي بیا تا ته ښیم چې د هغه پروفایل دلته جوړ دی. صحیح شه. اوس یوزر لاګین شو، لاګ اف هم شو، لاګ اف هم شو مړه. او دلته راځي پروفایل ته، نو پروفایل کې وګوره عمران لاګین شوی و، یوزر 1 لاګین شوی و. د دواړو پروفایل دلته موجود دی، خو چې زه اوپن کوم ما سره رایټس نشته. زه ایډمنسټریټر یم، خو بیا ما سره نارملی د یوزر دا اوس دې کې دننه مونږ یو ایډمنسټریټر، خو ایډمنسټریټر سره هم به 2003 کې نارملی رایټس نه وي. بیا چې وروسته مونږ ان ډي اف ایس پرمیشن ووایو، بیا زه تاسو طریقو ښیم چې څنګه به دا یوزر بیا دې نه رایټس مونږ الو او دې کې مونږ خپل ځای نه اډ کوو، مونږ پرمیشن الو دی نه. صحیح ده. خو نارملی دا دونه ریسټرکټډ دي چې ایډمنسټریټر هم د نارمل یوزر یا د بل یوزر چې کمی دغه پروفایل نشي اوپن کولی. خو دې طریقې سره مونږ دا معلوم کړو چې یوزر هر ځای کې دغه پروفایل په سرور باندې جوړ شو، او اوس لاګین کېدی شي. صحیح ده.